عبدالقادر جیلانی په یو جماعت کې لګیا دی او سبق وی وږی شوم وی دومره وږی شوم کنه دومره چې وی خېټه مې دړ کاو چانه خو سوال کولی نشم پیسې شته دی نه بار وی وتم وی چې وتم نو یو ځای کې خلک دننه بار کېدل واده وی زه داسې ودرېدم که چې را باندې زړه خفه شو او راته وی چې بچی راشه او نوړی روټۍ وخوره وی هغه دومره د شوم پړق بچي و دومره د شوم پړق بچي چې هغه ډوډۍ خلاصه شوه وی ما دې دیکه راکړه چې خوښ دروازې بنده کړو وی بل لا ورالم وی هلته مړی شوی و خیراتو وی ما چې ځکه دوی را باندې زړه خفه شو وی چې هلته ورسېدم وی هغه وی چې هلکه ډوډۍ خلاصه راځئ په مخه مخه وی جومات ته رالم خېټه مې خوږېږي خېټه مې دړ کوي د لوږې نه وی دی کې یو سړی را ننوت سړي سره ترکاري ده روټۍ ده ورسره وی چې څنګه راغی وی داسې په یو نظر مې ورته وکتل خو سوال خو کولی نشم غوښتې ته نشم او هغه ظالم هم ست نه کوي اوس روټۍ ورسره ترکاري خوري وی داسې ما ورته نیغ نیغ وکتل چې رک اواز یې راته وکړ سوال خو نه کوم وی هغه دومره ظالم و وی ما ته وی چې داسې غوسه شو ډوډۍ خورې لکه سخت اواز سره خبره وکړه چې که زما له کېږم چې نه ځان یې د قصده غوسه کړ ډوډۍ خورې مې چې وبخورو کړ وبخورو پوه شې په خبره یو سړی د دریاب نه پورې غاړه یو دې غاړه پورې غاړه د ډوډۍ راله نو د اسې ساتو که دې بل ته وی ډوډۍ خورې هغه مطلب دا چې نه پولیس ته نه کشته شته نو زه به ما به ثواب وشي صد به وکړم او دې به راته خدای دې مفتو کې خدای دې وبخه ووایي وی ډوډۍ خورې بس ده سره شناز و هغې راوویسته ټوپ هغې وپړساو او پې ورسور شو پورې غاړه لاړ هغه خدایه مونږ خو وی دې به راته دوا وکړي دې خو راته نه چې هغه پلار سره خو پوکڼی وه هغې وپړسوله خو را پورې وت چې پورې وت وي کم ځای کېنم هغه ورته زما په دا خوله کېنه چې تا ته ما ست خو دلته کېنه دلته بعضې سړی ست کوي پښتانه وایي یو په ست ښه ښکاري او بل په نه خوراک ښه ښکاري نو ست جدا شی دی او دعوت جدا شی دی چې څوک ست درته وکړي وایي خدای دې وبخه او چې دعوت دله درکړي نو بعضې علما ورته سنت وي بعضې ورته واجب هم لا وایي نو وایي ما تاسې په نظر ګوري چې خورې ډوډۍ ما چې وبخلو که خدای وایي سړي رنګ بدل شو او سترګې یې سرې شو چې څنګه ورغلم ډوډۍ کېنه اوس ما ته وایي چې تاسو نوم دی ما ورته وایي چې زما نوم عبدالقادر دی د پلار دې څه نوم دی دا دی د کوم دی د جیلان هلکه زه خو هم د جیلان یم جیلان کې د کوم ځای د پلانکۍ محلې و چې دا مې یو سړی په رپېدو شو نوم دې څه دی عبدالقادر عبدالقادر دی یاره معافي غواړم دا ډوډۍ خو ستا ده زه یې درسره وخورم دا خو ستا ده مې چې زما څه ده وی ستا مور او موږ د یو محله کې اوسېږو نو ستا مور ماله پیسې راکړې چې ته لاړ شه پلانکۍ علاقې ته زما زوی دی عبدالقادر علم پسې مې لېږلی دی او ډېره موده شوه رانغې پیسې به ورسره خلاصې شوي نو دا پیسې وله یوس نو زه رالم په دې مدرسو کې مې وکتې خو پیدا مې نه کړې د جوماتونو کې مې وکتې خو پیدا مې نه کړې نو وږې شوم نو هغه ستا مور چې پیسې راکړې وې نو په هغې مې لږې پیسو باندې نه دا ډوډۍ واخېسته چې دا به وخورم زه هم به نو نو ستا ډوډۍ ده اوس ما ته وایه درسره وخورم او که درسره ونه خورم د چا برکت شو ګوره عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د چا د برکت نه د مور د برکت د نمروز بادشاہ مریدو د نمروز بادشاہ نو دی بولته د نمروز بادشاہ چې لاړ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه نو په لنګر به په سونو زرګونو خلکو تارم روټۍ خوړم ماښام به هم خوړه نو ته تپوس وکړو دا خوراک چې پخېږي دا څوک پخوي بس دغه حضرت صاحب وایي پخوی نه د حضرت صاحب څه دوکانونه منډۍ مدن وي ای سب نشته وی دا سیک پخېږي پخو مونږ یې په سینګه نه پوهېږو نو بس خلک پرې وروړي خلک روان دي نو چې دا بادشاه راغی خپل وطن ته نو ټول وزیران یې راوغوښتل
او داسې کار کو چې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خو ډېر زیات میلمانه سار او ماښام پراتی او د ده څه ذریعه مدد نشته. نو داسې کار کو چې د دې غونډې صوبې د نیمروز د صوبې چې څومره سرکاري آمدن دی دا به ټول عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته وقف کو. نو یو خط هغې وي بس ډېره ښه ده. نو سرکاري خو بلا مدني نو یو خط یې ولیکه او په هغې خپل شیخ ته عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته خط ولیکه چې حضرت ما ستا لنګر ولیده تا ته ډېر لوی تکلیف پی او ستا بلا میلمانه دي. نو د نیمروز د صوبې چې څومره سرکاري آمدن دی دا ما تا ته ستا لنګر ته وقف کړ. دا به درځي او دغلته پې لنګر چلاوه. نو چې خط عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته ورسېده ویې کته نو هغه سړي ته وی دلته راشه د خط په شی ورته یو 2 شعرونه ولیکل او څه وایي په شعرونو کې څه وایي په هغه شعرونو کې ورته وایي چون چتر سنجری رخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجری. پخوا به د بادشاهانو یو تاج په سر و نو هغه تاج کې به دلته کې یو توره پټه تلې وه د ډول دپاره توره پټه. نو دی ورته وایي چون چتر سنجری رخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجری. وی ته خو یو د نیمروز صوبه یادی خو که ستا د ټولې بادشاه متعلق زما پزله کې پوټې غوندې ارمان او سوچ راځي نو زما قسمت ته خدای داسې تور کی لکه ستا په تاج کې ته دا توره پټه تلې ده. ته خو یو صوبه یادی که ټولې بادشاه ته مړه کې دومره شی راځي. او دا ولې زنگه که یافتم خبر از ملکی نیم شب ما ملکی نیم روز را بیک جو نمی خرم. وی چې مال خدای د نیم شپې کومه باچۍ را کړې ده که نه او زه الله ته ودرېږم او په دا نیمه شپه کې خدای ته جړا کوم او الله الله کوم الله الله لا اله الا الله. د دغې نیمې شپې د بادشاه نه پس د غون نیمروز بادشاهي د یوې اوربشې په قیمت هم نه علم. دا دومره لوی سړی چې د خدای پاک جوړ کړه دا د چا د برکته دی الله جوړ کړه د مور د برکت. زمونږ مور څه کوي دې زمانه کې زمونږ میندې خیرې ای ته خدای دې داسې کړه هله شابه نیکه ته دې خبرې وکړه که نه کنځل وکړي نه ورته منځ ښایي نه ورته روجه ښایي.